گوره آ کور ودان خوشاله چوند په بار دا به تاسو ما نه بوزه خو ما به بوزه چې چا سره راغله دا غو سره بازه موږ نه بنی ملاره کې کوشش په کوم ځای کې کوشش چکدار کې هغه باندې ځای ته رسای تا بیدار دلته وای خو دی په لکیږي که نه برباد کا دلته کې بغټ پسی با جوړ تر راغله په پردی کې دا یو په دې ورګه موږ تیز راځو په خدای مې قسم زمونږ نه چا خلا غوړ دا سړی دی کړه زستا په شان نه زستا نه پاره خبره کې مخ کې لکه 1375 ور دی بیا پروګرامونه کې لکه سینه ور دا ویډیو مور کوي خان خلکو ته پته ولګي چې 1375 دی څنګه را وګورځو ځا وړ غیا وړ غیا تر افریوز سره کیمری ونوري وایو.